دغستا مقام دے پپاوڑو خیجا پزبان وایا آیاتنا دا قرآن وی پزبان وایا آیاتنا دا قرآن دغستا مقام دے پپاوڑو خیجا پزبان وایا آیاتنا دا قرآن وی پزبان وایا آیاتنا دا قرآن وی اللہ بداوی بندہ تائے یا دغا محل میں جڑ دیتا تائے و دغا محل میں جڑ دیتا تائے دا زمائے حسن دے چپا دنیا با دیئے کول تلاوتنا دا قرآن پا مدرسہ و جامع مسجد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسفین آباد چمکنی شریف کے دا ختم قرآن اور دستر بندی یو پلوها او پنورا پروگرام منعقد شو. بدی پروگرام مشر ملمانا مفتی فیضان علی الحسینی او دا جامعہ صدیقیہ معتمم مولانا عبدالمتین صاحبو. بدی پروگرام کی دا علماء و مشایخ سرسرہ دا علاقی خلقو پا یوبی تعداد کی شرکت کرے ہو. دا مدرسی طالب علمانو پا انگلش عربی اردو کی تقریرنو اکرل او حاضرین میں داد واقعستو. دا مدرسی معتمم جناب مفتی سید زمان صاحب دا مدرسی سالانہ کارکردگی دا حاضرین و مخطہ کے خودا. مشر ملمنو فارغ شوی طالب علمانو تا مبارکبادی ورکو او دا قرآن پشان او پنزول باندی رناواچو. دغا شان اللہ رب ذوالجلال انسان پیدا کرے دے، انسان لے زندگی ور کرے دا دغا زندگی تیرولو کامیاب طریقے کار دا پارا اللہ رب ذوالجلال کتاب امرا لے گلے دے. دا امت محمدی کامیاب زندگی بسنگوی دا سے کامیاب زندگی چھ سہرم کامیابی ماخامم کامیابی دا سے کامیاب زندگی چھ ورزم کامیابی شپائم کامیابی دا سے کامیاب زندگی چھ غمم کامیابی خادم کامیابی دا سے کامیاب زندگی چھ ورزم کامیابی شپائم کامیابی دا سے کامیاب زندگی چھ بچپنم کامیابی لڑکپنم کامیابی نوجوانیم کامیابی جوانیم کامیابی شیخوختم کامیابی بوداوالیم کامیابی دا سے کامیاب زندگی چھ انفرادی زندگیم کامیابی ازدواجی زندگیم کامیابی دا سے کامیاب زندگی چھ زان لدکور زندگیم کامیابی کاروباری زندگیم کامیابی دا سے کامیاب زندگی چھ دنیاوی زندگیم کامیابی اخروی زندگیم کامیابی دا دغا کامیاب زندگی طریقے کار خودلو دا پارا اللہ رب ذوالجلال انسان دا کامیاب زندگی دا پارا قرآن کریم را لے گلے دے. پدی موقع عالمانو پا معجومانو کے انعامات تقسیم کل او دا غی دستر بندیو کا. رب احسانات سونا زیاد لی اللہ پاک میں ربانی دے مخلوق سرا انسانان و مسلمانان سرا سونا زی پزے ختمون دا قرآن دی بچی قرآن مجید حافظان جوڑی گی شدید فیض و فیدہ ٹول دمگا مسلمان کون پرسی گی. الحمدللہ نن بدغ ورز باندے اتوار رز نو تاریخ باندے مسعودن کے محلہ مسلم آباد مسجد عمر فاروق سے مفتی سے زمان سے پسکردگی کے کافی لکان و ناظرہ اور حفظ باندے سبقون ہوئے اور پا خیستہ طریقہ باندے اور یہ خیستہ انداز کے ہم نظم و ضبط صاحب تقرائی کی اللہ پاک دے دا سے نظم و ضبط ہم پٹول و مدارس کو پیدا کی اللہ پاک دے ہم کو رسول مہربانی کی انہیں مرسوحان سے کم خدمت کی اللہ پاک دے دلہ داغی خیستہ بدلے وقتی بچو دے خود خوشحال صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ زه شکرګزار یم د دې ټولې علاقې د عوامو او د خواصو چې هغوی ټولو د خپل محنت او په خپل توګي سره چې کوم دی دا پروګرام زموږ الحمدلله کامیاب کو او ستاسو شکرګزار یم چې ستاسو د ټي وي په ذریعه باندې وقتاً فوقتاً د مدارسو او د اهل مدارسو
خبریات وغیرہ چې کوم دي د هغې تشهیر کیږي، تبلیغ کیږي. تاسو له دې الله دنیا او آخرت کې جزا راکړي. څومره ملګري چې زموږ راغلي دي هغوی له دې الله جزای خیر ورکړي. یقینا مدارس دینیه او مساجد دینیه دا دینی مراکز دي او دې دور کې موږ مسلمانانو له پکار ده چې دې دینی مراکزو سره دوی سره موږ ښه جوړه په جوړه ودرېږو او دوی سره موږ چې کوم دی خپل هر قسمه مرسته دوی سره وکړو. ولې چې دا مراکز تر څو پورې آباد وي الحمدلله اسلام به محفوظ وي، مسلمان به محفوظ وي. تر څو چې دا مراکز دا ناکام شو، کمزوري شو، نو اسلام به هم کمزوری او مسلمان به هم کمزوری. نو کوشش وکړو موږ اتفاق د اتحاد سره داسې قسمه مجالس هغه قایم کو، هغې ته تګ وکړو، هغې کې شرکت وکړو. الله به دنیا آخرت. نعمت خان بھائی اول خو ستاسو ډېر شکریه چې په دې لنډ تنګ وخت کې راغلئ او زموږ د دې پروګرام کوریج یې وکړو. یقینا چې ډېر د خوشحالۍ او ډېر د برکت محفل او ډېر ښایسته محفل او دستربندۍ پروګرام زموږ په دې محله کې او الحمدلله ډېر ګڼ تعداد سره خلک راغلي او د دې ماشومانو کتوله د دواله او د دې پر رونق محفل نه د خوند اخیستو دپاره. نو نعمت خان بھائی موږ خو څه نشو ویلی خو موږ ترې خپل خوند ډېر ښایسته واخیستو او ستاسو هم ډېر مهرباني او د کامیاب شوي ماشومانو ته د زړه د کومې نه مبارک. په اخره کې د ملکو قوم د ترقۍ لپاره خصوصي دعا غوښتې شوه. نعمت سبحان چمکني ټي وي چمکني.